homeostasis in plants. موږ اوس پوری وی چې په د homeostasis definition هم کړو. homeostasis څه ته وایي؟ بیا ویل چې د کوم سيزونو ریګولیشن په باډي کې ضروري ده. دا ویلو. بیا موږ ویل چې کوم ریګولیشن ضروري دی په animals کې یا په plants کې. دا غي لپاره موږ دوه environments وي. یو ته موږ external environment او بل ته موږ internal environment. اوس پر راځو specifically homeostasis in plants. او plants په دوه سيزونو وایي. یو osmoregulation او په osmoregulation کې specifically water او water څنګه موږ وایو specifically چې چونکې دا osmoregulation سره چې کوم solutes دا dependent دي په څه باندې water باندې چې water موږ نه پکې رااله. او دویم نمبر excretion in plants. دا دوه ټاپکونه ډېر امپورټنت. نن به صرف دا homeostasis in plants کې به osmoregulation نو osmoregulation په plants کې اولنې په دې کې ده plants کا فرض کومه osmoregulation وایو. موږ په دې کې osmoregulation څه ته وایي؟ regulation of water and solute. ټیک ده یا salts یا solute او د water maintenance ته د regulation ته موږ osmoregulation وایو. نو دا osmoregulation په بنیاد باندې د دنیا plants موږ په څلور ګروپونو کې تقسیمولای شو. په څو کې؟ په څلور. یو ته موږ وایو mesophytes. Mesophytes. دې په لپاره پیپر کې دا کوېشن راغلی و to differentiate between mesophytes and halophytes. ٹھیک ده. په پیپر کې ټول وړو تقریبا د ټیم وره د halophytes څخه سوچ نه کړی. 80% وړو د halophytes او د hydrophytes. د 4 نمبر وی د 2 نمبر او 2 نمبر کوېشن باندې راځي. ٹھیک ده. نو کوېشن ته سوچ کوئ. نو mesophytes meso mean medium. Meso means medium and phytes mean plant. Mesophytes are plant which چرته کې moderate amount of water موجود دي. دې موږ وایو sufficient water or moderate water. sufficient یا moderate مطلب دا دی چې باران کې جوبه اویلیبل دي او باران په یو خاص وخت سره کېږي. لکه فار ایگزامپل زمونږ علاقه چې دا باران کله کېږي په میاشت کې وزن دوه پیری باران کېږي. دې ته وایي د دې ځکه چې کوم بوټ چې هغه ته موږ څه وایو mesophytes وایي. څه ورته میزو دا ماحول څه دی؟ moderate ماحول دی چې دلته کې sufficient amount of لکه تاسو به نه لیدلی په دې موسم کې چې بوټي د اوبو د وجه مات شوی دی. کوم چې نارمل یو خو ټماټر دي چې ونه ورکړي خامخا بوچي یو د نارمل غټي ونی دي دا چې کله ولاړی نو اوبه چې نه میاشتې باران نشي څه مسله نه کوي. نو mesophytes هغه پلانټ چې په moderate amount of water چې دی هلته کې بارا پاتې کېږي. بل دی absorption کوي د روټس په ذریعه. absorption دا به څه څه کوي؟ د روټس په ذریعه. د روټ په ذریعه باندې ودی absorption of water کوي. دا شانتي کفرس کا more water دو کنډیشن دي. کفرس کا more water اوبه ډېری وي. اوبه چې کله سوي ډېری مطلب اوس په شکل د مسلسل باران کېږي. په شکل خو ستیر شو چې په شکل مسلسل باران کېږي په هفته کې 2 پیری 3 پیری باران کېږي. نو mesophytes چې کله more water نو stomata open. stomata به سوي open وي او چې کله stomata open وي loss of excess water. کم چې اضافي اوبه دي هغه څه کېږي؟ هغه لاس کېږي. کفرس کا less water نو stomata به سوي دا به close وي او چې stomata close وي نو water restoration وي. سوي water reserve سر دا ولې دا اوبه بدن نسکو اوبه ډېرې نه دا کولاوي نه دا خو په دې کې نه دا ډیپند مونږ ویلو چې ریټ اف ټرانسپایریشن کله زیات اوبه چې کله زیات دي نو ریټ اف ټرانسپایریشن هم زیات وي. ځکه چې د ښکته اوبه را روان دي نو بر اوبه ضرورت بیا نشته بیا وځي ځکه چې نورې اوبه شته. خو چې کله اوبه په ځمکه کمې شوي اوبه چې کله په ځمکه کې کمې شوي د دې سره به په پلانټ کې اوبه څه شي دا به کمې اوبه وي. نو چې کمې اوبه وي دی به څه کوي؟ stomata به کلوز کوي چې دا stomata نه اوبه څه شي لاس نشي نو ټرانسپایر کېږي به. ټیک ده. په دې طریقه دا په دې کوم چې moderate plants دي کوم چې mesophytes دي په دوی کې دا څه شوی دا یو adaptation دی په دوی کې چې کله اوبه وي stomata open اوبه نه وي stomata به کلوز وي اوبه څه کوي؟ کنزرو یعنې ضرور به پاتې کېږي. ښه
cuticle over plant body په دې کې یو خاص دغه ده چې cuticle over plant body په plant body باندې وسو موجود دي cuticle موجود دی cuticle کار وسو دي prevent transpiration by loss of water باندې کیږي वो बड़ी किसी कंजर्व बात की एग्जांपल चेयर हमारा मेज दे मेज नरशांति रोज दे नरशांति मैंगो दे एक्सेट्रा दैट इज एग्जांपल हाउस का जो क्वेश्चन राजी या क्वेश्चन ही करना या तस को जनरल को मेसोपाइट बात निकल के होई न यो मेसोपाइट डिफाइन कोल दी ठीक था मेसोपाइट सा होई द दी अल्फाज स्प्लिटिंग दे माने दुविरो द अल्फाज ऑपरेशन दे ठीक था स्प्लिटिंग बो की दागी माने टर्मिनोलॉजी गुमला और दो नंबर में दागी डेफिनेशन और पंद्रह नंबर एडाप्टेशंस या मॉडिफिकेशन जो दी प्लांट बस एडाप्टेशन पे किसी ज्यादा हो कोलास्टोमेटा ज्यादा ट्रांसपायरेशन और लगी हो लग ट्रांसपायरेशन और स्टोमेटा क्लोज होगा बड़ी किसी शुदा बड़ी की एडाप्टेशन दो नंबर का ग्रुप तैयार है हाइड्रोपाइड्स Hydro means water and pite means plant. So this is what aga for this plants shall ziyad amount of water to see. Ziyad amount. और दा वो कम हुई दा fresh water है तो सही fresh water. No दो किस्म plant में यो aga plant चे fresh water to see fresh water या aga plant चे aga wet soil की wet soil असम ख्याल करें د کورنا د کوم چې د ډرینیج ودی او زی بهر ته دا غي سره پلانټس ولر دا ورته مسلسل وي نو یا دا پلانټس یا هغه پلانټس چې کوم په فريش واټر کې فريش واټر کوم پلانټس کوم چې په ریور کې دي لیکس کې دي او سټریمز او فونز په دې ځای کې موږ دا فريش واټر دا سوی فريش واټر او فريش واټر کې اماونت اف سالت دا په کمی فريش واټر کې د اماونت اف سالټس دا وړي زیات کمی نو چې کوم دلته کې اوسېږي ته موږ هایدروپایډز وایو اوس په هایدروپایډز کې خپل یو اډاپټیشن وکړي په هایدروپایډز کې خپل اډاپټیشن دی ها اوس ور دا چې یو بو کې دنه لري د کاربن ډای اکساید څنګه دی چرته نه وګو کې دنه نه هیڅ په وګو کې په خپل خو animals اوسېږي په خپل کاربن ډای اکساید پیدا کوي ډیزال کاربن ډای اکساید وی او دا مشان کې ډیزال اکسیجن هم ٹھیک ده نو کله چې ډیزال اکسیجن او ډیزال کاربن ډای اکساید موجود وي د خپل راکول شي د دوی به اکثر د لیفز دا وبهري لیف پیسې دا وبهري سټیم به دنه کوي سټیم با او روټس به هم وګو کې دنه پنامي یا کفر څه دي نه نو کوم چې په ویټ سایډ اوسېږي لمده خاور لمده خاور چې هغه باندې سنه سټیم ورس کې او پیر دوه پیراغي ته وګو مویسچرز یو پاتې وګو نمی په ډیر زیات ټیک ده دا پلانټ شي دا ویټ سایډ پلانټ شي او چې کوم فريش واټر پلانټ یا ویټ سایډ پلانټس دي هغه کې خاص اډاپټیشن په څه یو اډاپټیشن بدای چې مور سټومیټا په تعداد څه وي سیوا په تعداد په سټومیټا ډیر زیات دی په اډاپټیشن larger area larger leaf surface area of the leaf صحیح دا وګورئ سایز وسوي دا وګورئ پلانې باندې په دې کې اوس کې ټرانسپایریشن ودی نه زیات کیږي چې په دې په نمبر اف سټومیټا هم سوي دا زیات دی دې وزیات ټرانسپایریشن دی یو کې اډاپټیشن بل په دې کې دوه قسمه سایډوید لیف څو سایډوید دوا یو اپر سایډ یو لوور سایډ نو کوم چې اپر سایډ دی په دې باندې په سټومیټا دی ټیک ده ځکه چې نور په ډایرکټ لګي نو د څه کې ټرانسپایریشن دی زیات دی دا د څه شو دی اډاپټیشن ها کفرس کو زیات دی کفرس کا موږ هایدروپایډ چې چې دا وګورو ولاړ دی په انی ټایم ټرانسپایریشن روان او بل یو اډاپټیشن دی نو کیوټیکولر لایر په دې باندې نه چې ضرورت نشته ځکه او زیات لاندې سي دي هغه افیشنټ دي او ډیر زیات د حد نسی وادي نو دا په ټرانسپایریشن په زیات مقدار کې کوئی شي ها د دې واټر لیلی چې ایگزامپل واټر دین وضعیت څه دي ټرانسپایریشن
دریم نمبر کوم ګروپ چې هغه ته موږ وایو زیرو پایز. زیرو means dry او پایټ mean plant. نو هغه پلانټ چې په ډرای ریجنز کې اوسېږي په دنیا کې څو قسمه ډیزرټ کېدای شي؟ کم یخ یو ته موږ هارد ډیزرټ او بل ته موږ کولډ ډیزرټ. نو هارد ډیزرټ هغه وي چې د اوبو کمې وي د ډیر ژر ټمپریچر ته وي، او کولډ ډیزرټ هغه ته وي چې هلته د اوبو کمې وي د ډیر زیات کم باران وي، ځکه چې واورې وپرتي اکثر واورې لکه سکردو یا د ایریا چې دغه ځای کولډ ډیزرټ موجود دي. ټیک ده، کولډ ډیزرټ هلته کې دا کاڼي څه دي په دې باندې واوره دومره پرته دي چې دا کاڼي خوړلي سته. موږ چې وایو سایل فارمیشن خاوره څنګه جوړېږي دا کاڼي سته خوړلي دي سره او هغې نه شګې روډ جدا کېږي. دا د سره دا کولډ ډیزرټس دي. نو زیرو پایټس هغه پلانټ دي چې په ډرای ریجن کې اوسېږي. یو به یې په دې کې راځي ډیزرټ. دا ډیزرټ دوه قسمه یو کولډ ډیزرټ او یو هارد ډیزرټ. په دې دوه ډیزرټس چې کوم پلانټس اوسېږي دا به څه وي؟ دا به زیرو پایټس. په زیرو پایټس کې به دا یو اډاپټیشن دلته کې موږ وایو اوبه ډېرې زیاتې دي نو براډ لیوز یا لارجر لیوز. ټیک ده، دلته کې اوبه چونکې ډېرې کمې دي نو دا به یې اکثر نیډل لایک لیف څه وي؟ دا به نیډل لایک کون شیپ څه به وي؟ کون شیپ. بل په دې باندې انتهایي ټیک کیوټیکل څه وي؟ ټیک کیوټیکل small amount of او stomata will be very few stomata یا کله کله absent will be very few stomata. ها په دې کې یو بل یو ability ده هغه ته وایي storage ability. په دې کې څه ability ده؟ storage ability. دې اوبه څه کولی شي؟ سٹور کولی شي. او د storage ability چې کوم organs کوي هغه ته succulent organs. څه ته وایي؟ succulent organs. succulent organs. او دا succulent organs چې دا وسوي soft and juicy. دا وسوي soft and juicy. soft and juicy. او دا اکثر څه شي وي؟ roots وي او بل څه وي؟ root stem. root او stem دا دوه ځایونه وسوي دا soft and juicy وي. په دې کې د اوبو د سٹور کولو ability دا موجود دي. د دې ایگزامپل سره cactus. نو د سوال زخم چې داسې د cactus په دې کې ability د اوبو د سٹور کولو وي او داسې د ډیزرټس پلانټ د په ډیزرټ کې اوسي. اخیری ګروپ په دې کې دی هیلوپایټس. هیلوپایټس هیلو means salt and pite mean plant. دا پلانټ په دوه ځایونو کې اوسي. په دوه ځایونو کې پاتو یو ته موږ وایو sea and ocean او دریم نمبر marshy places. دلته په دې ځای چې وړي ولر او کوم ځای کې دغه چې سمندر غاړه اکثر دا marshy place. ٹھیک ہے، دغه شانتي د شي زګونه شته چې هغه ته وایي salty lakes. هغه څه وایي؟ salty lakes. This lakes چې هغه څه دي؟ salty دي. په salty lakes کې ودا څه دي اوسېږي. اوس ګوره مونږ ویلو یو خبره مونږ کړې وه په 9 کې هم درې قسمه هغه مونږ ویلو. یو ته مونږ ویلو چې درې قسمه باډیز مونږ ویلو دغه د اوبو په لحاظ سره. یو ته مونږ څه ویلو؟ یو سیم وي دوه اماونټ سیم وي. hypertonic hypotonic او isotonic. دا درې قسم سولوشنز مونږ ویلو. ټیک ده، او دا مونږ ویلو چې په کوم ځای کې سلوټ زیات وي اوبه به اقې ته ځي. په کوم ځای کې سلوټ زیات وي اوبه به اقې ته ځي. اوس ګوره سلوټ کوم چې زیرو پایټس دي کوم ته چې مونږ څه وایو؟ زیرو پایټس. فرض دا پلانټ باډي شو. دا څه شو؟ پلانټ باډي. او دلته کې دا څه شو؟ اوپن اوشن. دا سمندر شو. او مونږ دا ویلي دا مونږ تر مخکې پته چې په سمندر کې به اماونټ اف سالټ دا ټول نه څه وي؟ زیات وي. نو بهر مور سالټس او دننه لیس سالټس. چې مور سالټس اوبو بهر طرف ته ځي.
واټر بدل ته ځي دا سیلبس چې په خپل دا پلان خپل ځي هایپوټونیک سوري هایپوټونیک هایپوټونیک Yes, sir. دلته کوم دي اماونت اف سالټس کوم دي دا بهر دی نو چې کله بهر ته ځي دا د سالټس ضروري دا څه ضروري سالټس دیو د انرژي په استعمال سره سالټس او اکټیولی به څه کې سالټس او کوم سیل چې سپیشلایز کی سالټ هغه باندې ته وایي آیونوسایډز سو کوم دا هغه سیل دي ټیکینګ اف سالټس اکټیولی د ATP د انرژي په مدد سره باندې ورا سکي دا به سالټس اخلي او د دې एग्जांपल چې نو هغه سی ګراس دی سره سی ګراس سمندري غیا سی ګراس اصلو قسمه د availability of water او د osmoregulation د دې په بنیاد باندې څلور قسمه پلانټ یو د موږ سوې هیلوفایټس میزوفایټس هایډروفایټس او زیروفایټس هیلوفایټ سالټي پلانټس دي زیروفایټ ډیزرټ والا پلانټ دي هایډروفایټ وګوره د فرش واټر والا خو وګوره خو فرش واټر والا او سره میزوفایټ کوم چې په ماډریټ اماونت اف واټر کې ځکه سره ټیسو پلانټ شي په هر یو کې به سره خپل اډاپټیشن باندې شوی دی یو ټاپک په بل پات شو ایکسکریشن ان پلانټ او سبب یې